یو تسلسلو دو کارونه وکیدل پلارا چا شو کول او چا ګلونه بکرل پلارا هغه یارانو هم په نیمه لار کې پرېښودمه کم چې به ما سره د پنجو په سر تلل پلاره هغه یارانو هم په نیمه لار کې پرېښودمه کم چې به ما سره د پنجو په سر تلل پلاره هغو کې سا راغله اوس ما ته په لار کندې کني هغه کم مړي چې ما ځان پسې راښکل پلاره ځمکه رالنډه اسمان تنګ ولی شي چې څوک روان شي نو څوک ړنګ ولی شي ستا په آغوش کې رنګارنګ ولی شي چې ستا نه لاړ شي نو بدرنګ ولی شي ستا د خولو ساس کې چې وشي پکې دغه د څکلو اوبه بنګ ولی شي یو ستا د خولو ساس کې چې وشي پکې دغه د څکلو اوبه بنګ ولی شي یو څوک د چا مخې ته تیر ولی شي یو څوک په چا پسې ملنګ ولی شي ولې غرور کړي تر اسمانه پورې دا لاندې خلک دومره دنګ ولی شي چې ستا نه ما نه بل نه پاتې نو بیا په پوله باندې جنګ ولی شي ولې په مینه کې شکونه وکړي څوک د یو بله دومره تنګ ولی شي داسې خو ډېر دي ولې په مینه کې شکونه وکړي څوک د یو بله دومره تنګ ولی شي داسې خو ډېر دي چې د ژوند نه اساسي وباسي داسې سوچته چې د ذهنونو نه تیاري وباسي زما په وینو چې د خپل سر صدقې وباسي هغه سړی په یو رکعت کې روغې شپې وباسي زمونږ نه داسې د ښاغلو جنازې وباسي څو ظالمان دي له قرآنه سپارې وباسي زما په سټ باندې خپې ایښي او تلې ورله خدای دې غصه شي دا سړی د کعبې وباسي په چپه خوله یې ګیلې وکړې او ښه ډېرې ګیلې هغې ته ووایه د سترګو نه دې خولې وباسي په چپه خوله یې ګیلې وکړې او ښه ډېرې ګیلې هغې ته ووایه د سترګو نه دې خولې وباسي دا خلک نه ویرېدل خدای خبر شه نن څه چل دی توبه په لاس د ګناهونو دروازې وباسي دغه زلمې مې د منبر د پاسه هم لیدلې دا چې لګیا دی او سرونه د باجي وباسي